د نن شنبه ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي د افغانستان اسلامي امارت د ترانسپورت د تنظیم په پار وړونکو او مسافر وړونکو موټرو GPS سیستم لګوي. د هرات ولایت محاکمو د 1401 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 6113 قضیې حل او فصل کړي دي. د افغانستان بانک سبا د یکشنبه په ورځ د داوطلبۍ له لارې تر 13 میلیونه امریکایي ډالرو پورې د لیلام په ډول پلوري. د زندانیانو چارو د سمون ادارې مسؤلین وایي زندانیانو ته یې ژمني توکي ویشلي دي. تېره اونۍ کې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې 9,103 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د کابل امنیه قمندانۍ د 9مې حوزې پولیسو لخوا یو اراده غلا شوی موټر ونیول شو او خپل اصلي خاوند ته وسپارل شو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقي وایي افغانستان باید د علم، اقتصاد، اتصال او ترانزیت په مرکز بدل شي. د خوست شیخ زاید پوهنتون انجینرۍ پوهنځي سیول څانګې څخه 81 تنه محصلین فارغ شول. د غزنی ولایت په مالستان ولسوالۍ کې د 100 میلیونه افغانیو په لګښت یو 50 بستریز روغتون پرانستل شو. د ملي دفاع وزارت وایي اسلامي اردو ته له پنجشیر ولایت څخه د تازه جلب شوي 88 ځوانان د لومړۍ تعلیمي دورې له پوځي او عقیدتي زده کړو وروسته د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. په نیمروز ولایت کې د کور او ښار جوړولو ریاست د کرنې، مالدارۍ او اوبو لګولو وزارت اړوند یو سوداګریز مارکیټ مهندسي نقشه طرحه او ډیزاین کړه. کابل ښاروالۍ د ښاري ښکلا په موخه د کوټې څنګي هوایي پل د رنګولو چارې پیل کړي.